نن سبا هر سړی وایي چې زه مشر شوې، خو دا پته ورته نشته چې سبا به ما د دې باره کې هم تپوس کېږي. شیخ صاحب ډېرې قیمتي خبرې کړي دي، ستاسو دا ټایم موږ نه ضایع کوو. دا بیان تر اخره پورې واورئ، بیا پرې موږ وروسته یو دوه خبرې کوو. نن سبا چې کوم ماحول دی، هر سړی دې ته خوشحالېږي چې زه مشر شوم. هر سړی یوازې د ملک مشرتیا نه یادوم، زموږ ذهن ډایرکټ چې دی هغه صدر او وزیر اعظم او دغه مشرانو ته لاړ شي. هسې هم د یو سړي مشرتیا وایي. که ته یو سړي ته ووایې چې یاره ته به د فلاني کار کې به ته مشر شي، بس دی به رامنډې کړي، بس صحیح شو جي بالکل بالکل. په دوو کسانو چې مشر کېږي که نه، ته د دې دوو ذمهوار یې. دې ته غوږ کولا وکړه. دا خبره د دې نه ده ها هو چې خلک به وایي زما د نوم سره به لیکلی کېږي چې فلانې مشر، فلانې سیب، فلانې محترم. هلکه د قیامت په ورځ چې ته الله ته مخامخ شي، نه د باندې د چا حق یې او نه دي په چا یي. دا د دې نه غوره نه ده چې ستا د نوم سره دې د سره نه سیب لګي، نه دي محترم لګي، نه دي مشر لګي، خو چې ته الله ته داسې مخامخ شي چې بالکل صفا وي، او چې ته سره د دې نومونو الله ته مخامخ شي، او د مؤمنانو د باندې حقونه پاتې، او د خلکو د باندې حقونه پاتې، څه به کې د قیامت په ورځ وي. دا نومونه، دا دبدبه، دا رعب، دا په کار نه راځي چې یو سړی وایي زه مشر شم، او زه د علاقې مشر یم، زه د قام مشر یم، زه د کلي مشر. مشرتیا ځکه د شریعت دا قانون دی، هغه چا له ورکوو چې نه یې غواړي. ولې ځکه چې دی هرسناک نه دی. او چې دا کوم سړي ډېر هرس لګولی که نه، نو د ده نه لرې ساته مشرتیا. نو نن سبا چې کوم ماحول دی، که مشر دی که کشر دی، خو د هغه دا منډه ده چې زه څه شوې، زه مشر شوم. که معمولي مشرتیا دپاره هم خوشحالېږي. معمولي مشرتیا که دې وله ورکړه، هم دومره ورته مسکۍ، دومره ورته خاندي را خاندي، او خبر د دې نه نه چې دا مشرتیا څه ته وایي. د مشرتیا څه مطلب دی؟ لنډ ده، په چا چې ته مشر یې که نه، ته د دې ټولو ذمهوار یې د قیامت په ورځ. لکه کور کې مشرتیا له راشي، سړی کور کې مشر دی، د دې ښځې د دې بچو ته د دوی ذمهوار یې د قیامت په ورځ. نو ځکه حتی لوسه زه خو یم هوښیار سړی هغه دی چې ځان لرې ساتي د څه نه، د مشرتیا. ښه بېغمه ژوند تېروه. دا شته چې موږ څومره بوجونه زموږ په اوږو دي او څومره ګناهونو کې یو، دا پوره نه دي چې لا الټه پکې داسې کوو چې نه ځان مشر کوو او په ځان باندې نور بوج راولو. ښه دا د شیخ صاحب قیمتي بیان چې تاسو واورېدلو چې نن سبا هر سړی وایي چې زه مشر شولې په یو کس باندې، په یو کس یې کو په دوه کسانې، خو نن سبا هر سړی وایي چې زه مشر شولې، خو وروسته ورته دا پته نه وي ته چې په دې یو کس، په دې دوه کسانو، په دې ټولو خلکو مشر شولې، نو تا نه به سبا د دې باره کې تپوس کېږي. او د شیخ صاحب ډېر قیمتي بیان چې تاسو واورېدلو، امید کوو چې دا به ستاسو خوښ شوی وي. موږ له راکوي اجازت. السلام علیکم ورحمة الله.